Welcome dear students. Assalamu alaikum. How are you? I hope you are fine and healthy inshallah. Today once again I am here to teach you a new lesson and the very last unit of grade 10th. Today we are going to study the very first lesson of unit 12, which is about conversation. But before I start the lesson and the words on the board, I hope and I wish you have studied previous lessons and practiced over the previous conversations and work on your English, right? Today we are going to start a new lesson, but before I start, I would like to give you the words with the meanings, and I would like to push you, to force you to make sentences for them and practice these words, right? So let's start. So dear students, the very first word I have written on the board is series. Series لړۍ. دا مثلا که د کرکټ سیریز وي، که د درس سیریز وي، یو کورس په ډول آماده کیږي او همداراز مختصي صحیح ده. نو سیریز لړۍ. ووکیشنل سکول حرفوي ښوونځی چیرته چې کار په هکله تاسو ته ټرینینګ درکول کیږي او تاسو زده کوئ. Perhaps کیدای شي introduce آشنا کول یا تعارف ته چې یو څه یو چاته آشنا کوي. ډیوټي دنده. ټرینیز روزونکي. ټرینیز هغه کسان دي چې کار زده کوي او ټرینرز به هغه کسان دي چې دغه کار څوک چې کار زده کوي هغوی ته ټرینینګ ورکوي. صحیح ده. نو ټرینیز مینس ټرینینګ اخیستونکي او ټرینرز هغه چې ټرینینګ ورکوي. دا مه غلطوئ هیڅکله. صحیح ده. ورکشاپ ته ویل کېږي. صحیح دی. د یو کار په هکله چې یو کورس دایریږي، بیا خلکو ته د هغې په هکله سیمینارونه نیول کېږي او ورته کار زده کول کېږي چې په دې لوست کې به موږ لولو. ویلډ یا ویلډینګ، دا کلمې سره موږ ټول ډېر اشنا یو چې د اور په واسطه چې کله موږ یو دوه سټیل شیان یا مثلا اوسپنۍ شیان سره نښلوي، اوسپنۍ شیان. صحیح ده. نو دغه ته بیا ویلډ وي یا ویلډینګ چې ورته وایي. صحیح ده. بل لغت دی انډسټري، رایټ، چې لږ واضح تلفظ کوم تر څو تاسو پوهیږئ د دې په تلفظ. انډسټري صنعت، فارمینګ کرنه، کارپنټري ترکاڼي. صحیح ده. یا هم نجاري چې ورته وایي. فردست تر ټولو لرې، نیارست تر ټولو نږدې، فردست تر ټولو لرې. سو ریفریجریشن، ریفریجریټ یخ کول، ریفریجریشن یخچال، ناون فارم دی. صحیح ده. Commerce تجارت. and the last one is I'm afraid means I'm sorry. دا هم لږ څه فارملی ځینې کسان چې غواړي لږ نواوري یا ورایټي ولري په خپل انګلیسي ژبې او د هغې په لغاتو او اصطلاحاتو کې بیا د I'm sorry په ځای I'm afraid استفاده کوي. so I'm afraid په خپله وطنۍ هدف یې ډارېدل دي. صحیح دی. I'm afraid زه ډار شوی یم. ولې تاسو د خپل کنورسیشن د نګاه نه، د خپلو خبرو د نګاه نه هغې ته په کتل سره بیا تاسو پوهیږئ چې زموږ دغه I'm afraid معنا I'm sorry ده. صحیح ده. که نه عادي که موږ دا لغوي معنا کړو یعنې زه ډار شوی یم یا زه ډارېږم. لیکن که چیرې تاسو بیا خپل کنورسیشن ته وګورئ، مثلا تاسو چا څخه پوښتنه کوئ چې تاسو دا ځای لیدلی دی، یا مثلا یو ځای ادرس ترې غواړئ چې مثلا دغه ځای چیرته دی، هغه درته وایي چې وبخښئ زه نه پوهېږم، نو وایي چې I'm afraid I don't know. صحیح ده. نو I'm sorry I don't know. They are both the same, right? So these were the words. Do please note these words and make sentences for them. اوس راځئ خپل لومړی لوست پیلوو چې دا یو کنورسیشن دی، دا بیا هم یو ټي وي شو ده. صحیح ده. پارټ A کې ویلي practice the following conversation with your partner. دا دلته ستاسو ته وایم، ترجمه کوم او ستاسو څخه زما غوښتنه دا ده چې تاسو به دا بیا دغه کرکټرونه لوبوئ او خپلو کې به دا کنورسیشن پریکټس کوئ. So let's start dear students. In the last program of this series, Mr. Hamidi looks at a vocational school. وایي په اخرني پروګرام د دغې لړۍ. صحیح ده. یعنې یو لړۍ د پروګرامونو وه، یعنې د دغه لړۍ په اخرني پروګرام کې ښاغلی حمیدي زی او کتنه کوي د یو حرفوي ښوونځي څخه. Good evening viewers. دا اوس دلته مستر حمیدي وایي چې Good evening viewers. As you know, we are in a vocational school in Kabul. There are lots of activities here. Perhaps this gentleman can explain what is happening. وای ماښام په خیر ګرانو لیدونکو، یا سوري ګرانو پکې نه دي ویلي، صرف ویورز یې ویلي، لیدونکو. څنګه چې تاسو پوهیږئ چې موږ په یو حرفوي ښوونځي کې یو په کابل کې، دلته ډیر کاروبار یا ډیر کړنې او چارې دي. شاید دغه آقا یا دغه جنټلمن یا دغه سړی
موږ ته ایکسپلین کړي یا واضح کړي چې دلته څه مخته روان دي یا څه واقع کیږي. But first we would like to ask his name and his duty. Sorry, it's not industry, it's duty. لیکن اول موږ خوښو یا غواړو چې د هغه په نوم او د هغه په دندې پوه شو. Mr. Hamidi, excuse me, can you introduce yourself for the educational TV viewers? دا اوس Mr. فیض محمد څخه پوښتنه کوي چې دا ښاغلی حمیدي وایي چې وبخې آیا ته کولی شې ځان معرفي کړي زموږ دغه د تعلیمي ټي وي یا تلویزیون لیدونکو ته. Mr. فیض ورته وایي My name is فیض محمد. زما نوم فیض محمد دی. Mr. Hamidi asks What do you do? ته څه کوې؟ Mr. فیض ورته وایي چې I am a teacher in vocational school. زه په vocational ښوونځي یا حرفوي ښوونځي کې استاد یم. حمیدي بیا پوښتنه کوي چې Can you help us please? آیا ته موږ سره مرسته کولی شې لطفا؟ Mr. فیض محمد ورته وایي چې What can I do for you? زه ستاسو لپاره څه کولی شم؟ Mr. Hamidi asks or says We would like to know what all these trainees are doing. اوس ښاغلی حمیدي ورته وایي چې موږ غواړو وپوهیږو چې دغه ټول روزونکي دلته څه کوي. Mr. فیض محمد بیا ورته وایي Well, this is a general workshop. دا یو عمومي ورکشاپ دی. There are several courses going on here at the same time چې دلته څو مختلف کورسونه په یو وخت کې جریان لري. Mr. Hamidi then asks What is happening over there? For instance, Mr. حمیدي بیا ترې پوښتنه کوي چې هلته څه جریان لري یا د ښوونځي کې څه جریان لري په طور د مثال یا د مثال په توګه که ماته ووایي For instance ما تاسو ته بار ویلي چې د مثال په توګه معنا ورکوي سیده. Mr. فیض محمد says that is where they are learning to weld. Welding is a useful skill for trainees wanting to get jobs in industry or farming. وایي چې هلته هغوی ویلډینګ کاري زده کوي چې دغه ویلډینګ خپله یو ډیر ګټور مهارت دی د روزونکو لپاره یا کارکوونکو لپاره. هغو کارکوونکو یا روزونکو لپاره کوم چې غواړي دنده واخلي په صنعت کې او یا هم په فارمینګ کې. صحیح ده. Mr. Hamidi then asks what about the other groups? ښاغلی حمیدي بیا پوښتنه کوي چې د نورو ګروپونو په هکله څه ویل غواړي. Mr. فیض ورته بیا وایي The nearest one is doing carpentry and the furthest one is learning about refrigeration. نو دلته طبعا چې هغه پوښتنه کړو چې هغه خلک مثلا څه کوي نو اوس په هغه ورته ویلو چې هغوی ویلډینګ کاري زده کوي. په دې بل پارټ کې فیض محمد وایي چې دغه نږدې موږ ته نږدې کسان چې کوم کار کوي دوی نجاري زده کوي یا ترکاڼي زده کوي او هغه چې زموږ څخه تر ټولو لرې بریښي یعنې لرې دي. صحیح ده. هغه ګروپ بیا د ریفریجریشن په هکله زده کوي. هدف ریفریجریشن څخه دلته دغه د یخچالونو ایر کنډیشنو دغه مسایلو دغه مواردو باندې پوهېدل او زده کړه ده. Mr. Hamidi then asks Do all courses take place in here? آیا ټول کورسونه هم دلته یعنې جریان مومي هم دلته صورت نیسي یا شروع کیږي یا مثلا دایر کیږي؟ صحیح ده. Mr. فیض محمد says No, they don't. There is another building for courses in commerce. ښاغلی فیض محمد ورته وایي چې نه ټول دلته نه دي. دلته موږ یو بل بلډینګ یا ساختمان هم د تجارتي کورسونو لپاره لرو. They learn about office work, banking and so on. چې هلته هغوی د دفتري کارونو او د بانکدارۍ او همداراز د دې تر همرنګه یعنې نورو کارونو باندې پوهیږي. Mr. Hamidi then says that is very interesting. ډیر جالبه یا ډیر په زړه پورې دی. Thank you very much for helping us. ډیره مننه زموږ سره د مرستې لپاره. Mr. فیض محمد says you are welcome. هغه ورته چې د مننې وړ نه دی. Mr. Hamidi then says اوس Mr. Hamidi بیرته viewers ته وایي Well viewers, I'm afraid that is all we have time for. خانو لیدونکو زه متاسف یم همدغومره ټایم موږ لرو د دې ټولو لپاره. We hope you have enjoyed our programs. موږ امید لرو چې تاسو به زموږ خپرونې څخه خوند اخیستی وي. From all of us in the studio, goodbye. زموږ ټولو همدغه کسانو چې په سټوډیو کې یو او د الله په امان. اوس راځو پارت بی شروع کوو. پارت بی کې 3 سوالونه دي. Yes, of course, there are 3 questions, right? The first one is what can trainees learn in vocational school? وای په حرفوي ښوونځي کې دغه روزونکي څه زده کوي؟ Well, there they learn about how to weld or welding skills, about farming, carpentry, refrigeration as well as commerce, right?
دویم دی وی is building a useful skill for trainees who want to be farmers. Well, of course, دلته په کتاب کې ویل دي هغه کسان چې کرنې سکلز زده کوي هغوی لپاره هم ویلډینګ کاري مهمه ده. نو طبعا if there's something in the book we will answer exactly whatsoever is on the book, right? So I'm answering this regarding or looking to the book. Number 3, have you ever gone to any vocational school? وآیا ته کله کوم حرفوي ښوونځي ته تللی؟ If you ask me this question, I would say no. But if this is up to you, then you are responsible or you are forced to answer us this question in the comment section. Thank you, dear students. This was today's lesson. I hope you have learned something. Plus, I hope you note these words, practice on them, work on them, and work on your English. Till next lesson, Allah Hafiz.